سلامونه، وخت مو په خیر. د هیواد د ازادۍ یو سلو شپږ ویشتمه کلیزه مو مبارک شه. تاسو ته له زیرو نیوز څلرویشت څخه د نن ورځې د مهمو خبرونو ټولګې ته راغلاست یو. نن سه شنبه ده د 1404 هجري لمریز کال د زمري 28مه چې د 2025 زیږدیز کال د اګست له 19 سره برابر ده. زه شبنم وزریم او تاسو ته له زیرو نیوز څلرویشت څخه د هیواد او نړۍ مهم خبرونه وړاندې کوم. خو په سر کې د مهمو خبرونو سرټکی. د هیواد د ازادۍ یو سلو شپږمه کلیزه. اسلامي امارت د هیواد د ازادۍ یو سلو شپږمې کلیزې په پار اعلامیه کې د خبریا د افغان مجاهدینو د فداکارۍ، قربانۍ او جهاد پایله وبلله. په عصري زده کړې د ملا عبدالغني برادر اخوند ټینګار. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال د هیواد د ازادۍ یو سلو شپږمې کلیزې په پار جوړه شویو مراسمو کې پر عصري زده کړو او ټکنالوژۍ ټینګار وکړ. او اروپایي ټولنې د افغانستان د 9 میلیون خلکو سره د خوړو نړیوال پروګرام د بیړنۍ مرستې هرکلی وکړ. د خبرونو تفصیل. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال د هیواد د ازادۍ یو سلو شپږمې کلیزې په پار جوړ شویو مراسمو کې پر عصري زده کړو او ټکنالوژۍ ټینګار وکړ. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر اخوند نن په ملي دفاع وزارت کې د افغانستان خپلواکۍ ترلاسه کولو د یو سلو شپږمې کلیزې په مناسبت جوړ شویو مراسمو کې وویل چې یا د خپلواکۍ د ډیرو قربانیو او زحمتونو په بدل کې اخیستل شوي، خو افغانان د خپلو داخلي جګړو، تفرقو او د سیاسو له امله ونه توانېدل چې دغه خپلواکي وساتي. نوموړي د خپلواکۍ ساتلو لپاره پر عصري زده کړو او ټکنالوژۍ ټینګار وکړ او زیاته یې کړه چې باید د هر ډول سیاسي، اقتصادي او نظامي استعمار د بیا تکرار مخه ونیول شي. نوموړي د نړۍ پر ټولو هیوادونو غږ وکړ چې د لاسوهنې او تقابل پر ځای د اصولو په چوکاټ کې له اسلامي امارت سره هر اړخیزه سیاسي او اقتصادي تعامل ته لار هواره کړي. دغه راز د ملي دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد هم په خپله وینا کې د نړیوال تعامل غوښتنه وکړه او ویل چې هیڅ چاته باید اجازه ورنکړو چې د افغانستان په چارو کې مداخله وکړي. په یاده منځغونډه کې د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقي وویل چې د داسې ورځې د ساتنې له څرنګوالي څخه باید درس واخیستل شي. اسلامي امارت د هیواد د ازادۍ یو سلو شپږمې کلیزې په پار اعلامیه کې دغه بریا د افغان مجاهدینو د فداکارۍ، قربانۍ او جهاد پایله وبلله. اعلامیه کې راغلي چې افغانانو انګریزانو ته له ماتې ورکولو وروسته د پخواني شوروي اتحاد او د امریکا پر وړاندې هم پرله پسې بریاوې ترلاسه کړي چې په تاریخ کې د افغانانو د میړانې او فداکارۍ ستر باب پرانیست. اعلامیه کې له ځوانانو او راتلونکي نسل غوښتنه شوې چې د خپلو نیکونو په قدمونو پل کېږدي، تل د هر ډول تیري او اشغال پر وړاندې په کلکه اراده او قوي عزم ودرېږي او د خپل تیر تاریخ څخه مثبت درس واخلي. دغه راز اعلامیه کې ټینګار شوی چې شریعت ته باید کلک پابند واوسو او هره کامیابي د الله جل جلاله احسان او نصرت وبولو. اروپایي ټولنې د افغانستان د 9 میلیون خلکو سره د خوړو نړیوال پروګرام د بیړنۍ مرستې هرکلی وکړ. د ملګرو ملتونو د خوړو پروګرام یا WFP په افغانستان کې د اروپایي ټولنې له 14 میلیونه یورو مهمې ونډې هرکلی وکړ څو د 3 میاشتو لپاره د 9 میلیون زیانمنو خلکو ته بیړنۍ مرستې ورسوي. د دې مرستې له لارې به 2500 ټنه خوراکي توکي هغو کورنیو ته ورکړي چې له سختې لوږې سره مخ دي. له دې ډلې پاتې به یې د 15,000 څخه زیاتو خوارځواکو ماشومانو ته د درملنې په موخه ولګول شي. په افغانستان کې د اروپایي ټولنې د بشري مرستو د دفتر مشر فرانسوا ګومانس وویل چې له لوږې او خوارځواکۍ د افغانستان د زیانمنو کورنیو ژوند له ستونزو سره مخ کړی او ډیری کورنۍ یوازې د بقا لپاره مبارزه کوي. د خوړو نړیوال پروګرام ویلي چې په 2025 کال کې 3.5 میلیونه ماشومان له خوارځواکۍ کړي چې دا د تیر کال په پرتله 9 میلیون زیاتوالی ښیي چې له دې سره هرو لسو ثانیو کې یو ماشوم له خوارځواکۍ سره مخ کیږي.
ایران شپږ افغان اتباع په درځړولي دي. د هنګاو په نوم د ایران بشري حقوقو سازمان راپور ورکړی چې ایران شپږ تنه افغان اتباع چې د نشهیي توکو په تور د اعدام په سزا محکوم شوي وو نن سهار د ایران د بندر عباس په مرکزي زندان کې په درځړول شوي دي. یاد سازمان ویلي چې تر اوسه دولتي رسنیو په ځانګړې توګه په قضایه قوې پورې اړوند رسنیو د یادو کسانو د اعدام په اړه څه نه دي ویلي. د هنګاو بشري حقوقو سازمان د شمیرو مخې د 2015 کال له لومړیو څخه د اګست تر 19 د ایران په زندانونو کې 15 افغان اتباع په درځړول شوي دي. جرمني یو ځل بیا له پاکستانه وغوښتل چې له 200 ډیر افغانان بیرته ومني. پاکستاني رسنیو د جرمني د بهرنیو چارو وزارت په حواله راپور ورکړی چې جرمني د هغو له 200 ډیرو افغانانو د بیرته منلو غوښتنه کړې چې په وروستیو ورځو کې له پاکستانه افغانستان ته شړلي او جرمني ته د تلو په تمه وو. راپور زیاتوي چې دغه شړل شوي افغانان د هغې ډلې برخه دي چې له وړاندې جرمني ورته د پناه ژمنه ورکړې وه، خو اوس د صدراعظم فریدریش مرتز د سختې کډوالۍ تګلارې او له پاکستانه د ایستلو څپې ترمنځ بند پاتې دي. کورني خبرونه هم دومره وو. د نړیوالو او سپورټي خبرونو لپاره زموږ پاڼې وڅارئ. په خپل رسنیو باندې فیسبوک، انسټاګرام، ایکس یا پخوانی ټویټر، یوټیوب او ټیک ټاک زموږ خپرونې خوښې او موږ تعقیب کړئ. ادرس یې 13 نیوز 24 تر 7 خپرونې. د الله په امان.